دجستیس امینو الدین خان په مشرئي کې د سپریم کورټ شپق قصیزه بنچ نن د انټرا کورټ اپیلونو اوریدنه وکړه دغه اپیلونه د عدالت د اکتوبر د دروښته می د فیصلې پرځت شوې دي عدالت د اټارني جنرال څخه د هغو کسانو په اړه تفصيلات وغوښتل چې په پوزي عدالتونو کې مقدمه جوړه شوې دي کم 103 کسان دی هغه کورټ داوینا پرېسترا وغوښتو چې دې کې کم کسان دا سې دې چې اغوي اکوټل جوړيږي یعنی اغوي بری کیږي او کم کسان دا سې دې چې اغوي ته د 382 پایدامې لاويږي نو هغه د اټا نجنل ته وي چې دا د دې پیرس په نېکست ایयरنګ کې راکا او بل دا ډایرکشنو کو چې د نېکست ایयरنګ مخ کې دا کم کسان چې د کم چې بریت جوړيږي او کم ته چې دا ماپه پایدامې لاويږي دا هغه په اکوټل باندې تاسو دا معموله ګورئ د سپریم کورټ 388 بنچ د اکتوبر په 18مه په خپل ټریک کې د مئی په نهه انeta د تشددنا ډکو مظاهرو په لړ کې د نیولې شوی خلکو مقدمه په پوزی عدالتونو کې چلول غیر قانوني ټاکلېو خورستا د دې فیصلې پرځت داخلي شوی یو شمیر انټرا کورٹ خواستنو باندې د سپریم کورٹ څخه سیزه بنچ په خپل لند پریکړه کوي ویلی او پوزی عدالتونو د تورونو کسان مقدمه اورېدل شي خورستي پریکړه به د سپریم کورٹ د حکم سره مشروط وي بلورتا د خیبر پختونخوا حکومت په پوزي عدالتونو کې د عامه وګړو مقدمه کلدم گرځول پرځت داخل شي خپل خواستونه د بیرته اخستلو خواسته کړو کسه هم زني سيړون کې دا د تاریخ انصاف حکومت له خوا یو سیاسي چال بلی خو د خیبر پختونخوا سرکاري وکیل او نور وکیلانو وای په پوزي عدالتونو کې د عامه خلکو مقدمه د ملکی دستور او بنیادي حقوقو پرځت دي او زیاتوی ملکی عاین एग्زیکټیو یا پوزي شرطا د سره دا اجازهت نه ورکوي چې هغه عدالتي فیصله وکړي ائین شکمندارې آرټیکل 8 آرټیکل 10 اے او آرټیکل 175 एग्जीकټیو جج تا د سره چې کمید جج هغه سټیټس نه ورکوي هغه جودیشل فیصله وکړي نو سیمیلر لیسي کوم دي دا یو سپیسیفک قانون د پرسن سپیسیفیک اګاده جوړ شوي سترب د ارمی او د میليټري د خلکو د پارا د کورټ مارشل د پارا جوړ شوي وکیل خواجه احمد حسین د دې مقدمه او روانه لپاره د نه قصیزه بینچ ته جوړولو خاص وکړو او زیاته کړه چې د تورنو خلکو کورنو ته د هم د سپریم کورټ د اورونې اجازه ورکړشی د شپق قصیزه بینچ مشر جسټیس امینو الدین خان پښتنه وکړه چې سمره ملزمان ته سمره سزاګانی ورکړشی وی دي او سمره بری شوی دی د اټرنی جنرال ویناوا چې د تورنو خلقو د مقدمو او رواني مکمل شوی دی خو عدالت دوی د حتمي پریکړه نام نه کړیو سپریم کورټ اټرنی جنرال ته ہدایات ورکړل چې دې حواله سره ہدایات واخلي او روانه د مارچ 28 پوري وزندوله الیاس خان وایس اف امریکا دیوا اسلام اباد